بسم الله الرحمن الرحیم پتیره دو 2022 کې د تنګي حدودي ګنډيري خلې دي الته په خپل کې اولاش ملو شو چې پغې په سلسله کې مدعي مقدمه سردار باچا د خپل رور مقتول ظاهر باچا د قتل داویداری د نامعلوم مزمن خلاف وکړه په دې کې ڈی پی او صاحب چې کوم دی 1 شنواغشت او سپیشل ټیم یې مقرر کړ چې دا غي لیډینګ زموږ ڈی ایس پی صاحب حیدر علی خان کو او زه ایس ایچ او صاحب ریاض خان موږ په ټیم کې شامل وو منگ پسینسی خطوط بین تفتیش کو دوران تفتیش شکم دی منگا ملزم نوشاد ول جان علم تور سیدو د گنڈیری او اغم باقاعدہ گرفتار کو اغلم کسٹڈی واشا دوران کسٹڈی دی خپل د جرم اعتراف کو باقاعدہ د نشاندہی د موقع وکړه او د خپل ځان سره شریک واردات شکم دی د تترز ویری چې دا سچا دلی نیم دی اغلا فل حل گرفتار نه دی اغه شریک واردات ځان سره خولې او وجه نه دی دا بیان چې رد دی او د مقتول ظاهر بادشاہ په مسکی د مستورات تنازوا په 13 تاریخ باندې موږ ته یو بلینډ مرډر کیس شوی چې په هغه کې سردار بادشاہ ول لال بادشاہ د رپورټ کو چې ما دا ورو سار کې وته کورنا او بیا چرانه غوږ موږ ته تلاش کړو دا لاندې د کور سره سپاسه ده کې خپل دی په هغه کې پروت موږ دا هغه رپورټ واغسته او په هغه کې موږ 300 کې پرچاور کړل ڈی پی او صاحب تا دا کیس چمنگ پہ نوٹس کرا اس نے دا یو چیلنجن کیس ہو آگا ڈی پی او صاحب پہ ہدایات و باندھے دا ایس پی انویسٹیگیشن اور دا ڈی ایس پی صاحب پہ قیادت کی یو ٹیم جوڑ کے چھپائی کہ زوما بشیر خان سی آئی او اور انویسٹیگیشن نور سٹاپ گنڈیری چوک انچارج ہو گئی منگ پہ جدید خطوط او دا آغاز دا سچویشن او انفارمران پہ امت باندھے په دې نتیجه باندې ورسېدو چې دا سجاد نیمه دی ولدی محمد خان د دې مقتول د هغه د کو د خور سره تعلقات او د هغه کیو کې چې کومو نوشاد ولدی جان عالم نو دې نوشاد دا د رشتہ دی او دغه قتل کړی دی دا سجاد پی بیا پیرنګ کړی دی او بیا دوی د هغه نه شفټ کړی دی بل ځای ته لاندې ښکته یو خوړ دی هغې کې دغه پر د لاچیان دي په هغه لاچیانو کې اچولی سار کې بیا دې خپلو ورسا ولیده هغوی بیا رپورټ وکړ په دې باندې موږ دا وکړو دا زموږ دپاره یو چیلنج کیس و او دا دې کې ملزم نوشاد چې کوم دی دا گرفتار دی هغه خپل موږ ته کنفیشن هم د دې واقعې په باره کې کړی دی دغه چې کوم دی دا مین بل د کیو کیو شکم ده سجاد نو د هغه په سی ډی آر باندې من کار کو ان شاء الله چې من قریب یغه تا او بم دی ورځ نیمه کې گرفتار کړی شي ډی پی او سه به خو چې تر کوم نه دلته چارج اغیسته ده نو د هغه دا منشیات سود او رازن د کیټر دا چې څومره د اخلاقی جرمونه دي او دا نور جرمونه دي د دې خلکو دې سره به اس قسم کنسیشن نه وي دا به بالکل په علاقه کې یا به د دوی گرفتاری یا به دوی علاقه پرې چې امن بے مدا چې اوی پیرنګ د اوی پیرنګ په باره کې د هغه ډېر سټریک او سخت ہدایات دي چې اس قسم کنسیشن به د هوای پیرنګ والا سره نه کیږي که څوک تاسو دی وو اوبه نه په چاته په ضمانت پرې دی او نه به دغه سره څه کنسیشن کیږي چې په کوم اصله باندې پیرنګ کړی دا اصله اله به تې راځي چې دا اصله ممکن نه راځي عوامو ته دا پیغام ورکوم چې عوامو پولیس ځان د اسم نشي کولی چې موږ سره تر کومه عوام ملګري نه وي عوامو کې هم داسې خلک شته دی چې هغه لکه زمونږ سره په یو پیج باندې دي او موږ سره پوره پوره کوشش کوي موږ ته انفارمیشن هم راکوي د هغوی نمونه موږ سیغه راست کې ساتو موږ هیڅ قسم کلم د انفارمر یا دغه نوم ډسکلوز کوو نه په یو صورت کې نو عوامو له دا په کار دي چې بلا ججک هغه موږ ته اطلاع راکوي د هغه نوم به سیغه راست کوي هغه ته به اس قسم د دې اطلاع مطابق د دې اطلاع په وجه باندې به هغه ته اس قسم سټینشن یا سپریشانی نه پیدا کیږي